ها نه خو به کلیر شي نو کلیر کړه ډیفرنٹ آپشن ډیپارټمنټ ایجو ټایپ اوریجنل نه هو تشته سي دا خدا به چې کوم دي د دې نو ټریټیک چې کله زموږ سره دا کار سره نه کو دا کم کار کې دي دا به 2000 ټکی کې نو کله مو ورین څه پاره زموږ د کمپیوټر نه ویلا مو کوه دیګ دوه سافټویر سال شي چې هغه دی یو فایل بل کې مکس شوی دی اوس هم دا ریم ورچونه ریم یوسز د صحیح مهم دو دا ریم دی کنه شوی وای دی ریم به یوز شوی دیګ نه پولی سپیل میموري دا 127 دا دوه په یوزیبل ده په نور انډوګان کې آپشن ورکو یار دوه ریم شته نیم ډېر زیات پروګرامونه بدلشن اکثر ان پی اس کی کمپیوټر دی خدا چې زونه صرف نوٹ کړي دا غا پس اډینل خبره ده دا غا 1/2 والا خبره ده 1/2 بچ کې لیکل ولې شو نو سره بدل چینج کا دا دې خبرې څه مطلب دی هاي فن چې کله زموږ سره 2 ماینس رااله ما دې شته بدل 2 ماینس رااله او تا انټر کوم سره وسره بدلای دې سره د په دې ټینګ دا کار نه کوي او هډ ډاکومنټ ودانې کو دا په نور کې دا مثلا نه کوي دا ماینس دا ټیکس نه ده څه نه دا هاي باندې ته وایي ډیرینګ وس یې سم کار نه کوي مطلب هله دې پارو دا صرف نو پریکټیس او چې کوم څه کار نه کوي ته دا یم کوي هاي باندې خبرې نه مطلب دا چې دا هاي باندې څه ته جن کې دیش ته لانګ او ساوند دا څنګه څه انجست کوي ته دیش دا بورډ چې کوم دی لیګل تا ته لیګای چې کله بورډ کې نه هغه چې کوم دی ته څه کې باندې پدې څه کې باندې سٹار کې اوس لیګي الی او بیا یې باندې الی بورډ شو ورته ګردار مول بورډ و چې کله اټالی کې او څه کې باندې هغه پدې څه کې باندې دا شپ سره د ماینس دا بټن نه پدې کې نه راځي شارټ کټ کولای شي ټیک نه دې نه علاوه آټو کریکټ آپشن کې دا انټرنیټ نیټورک فات نه تکړه وای هغه خبره چې دې نه خلل شي نه غوا ته انټرنیټ کارت کې دي نه بدو سني دي السلام علیکم څنګه لسیته وندر بچو ها ا د انټرنیټ فات هغه خبرو خدا سایل نو شارټ کټ سره نوٹ کړئ نور په لور دي شارټ کټ سره نوٹ کړئ دا چې کله ته د ویډیو کې نوٹ کیږي چې کله درې سټارز وي او وسل کې دا هي قسم نه خدا کم یو کار کوي دا پتا بارډر کې کنه کته اوس کوم درې لاین والے شي یو قسم بارډر شوی دا تدری وګړي وګره دا ټول د سره تعلق لري د بارډر سره تعلق لري ٹھیک ہے لکه تا هیش زواله باندې من هیش هم پاره ٹھیک ہے درې نو سره بارډر جوړه دا د کی پدې کې نه خښوي دا چې د بیا دا کار نه کوي به بارډر کوي ځای دی ولټ کې پدې اب اس کی خو سره د بارډر لاین ته نه خیال ساتي چې بارډر لاین ته نه خښوي اره بل راځي دې د ګور د اتوماتیک بولټ لیست په کنه خني شي نو بیا وس سره وس ستار نه کوي موږ څه کار کوو دا شارټ کټ باندې چې بولټ لیست دا کار کوو اوس سره چې مثال کے طور پر تا دارو او لیکای دی کوله مې چې لاندې کړو سره څه کې بولټ کېدو وګنه اوس نه کیږي دا ځکه چې دا نه خبر شوی آټو کریکټ آپشن او نه خاطی اوتو څه کې کنه باقي ته نه خینه کوم اوکے کا اوس کوم د سٹار کې او لیکای دی ګړه بولټ شو ټیک حدیث چې کوم نه هغه نمبر سم ته نه خښوي نو دی وجنه باندې نمبر کار کوي وندو لیکو بیا دې ډاډو لیکو بیا دې څه کوي ګړه تو بیا چې کله دوی چې ختمو نه زین چې بولټ ختم شي بیا وسه ډبل انټر ماته ستل دی نه کړو یا بغیر شي هیڅ کوم نه د دغه نه نور کوي نور کوي سي اټو فارمیټ دی وای بارډر لاین شو نمبر لیست دا دریونه شو دي بولټس ټیبلز ٹھیک ہے ټیبلز کوم دی داسې دی شارټ کټ مو چرته ویلو لاس پولیږي نه مثال تر پر دا دونو چې یو رول بیا ریپلیس ویلو تو چې ربل رول دا ټیبل مو مخکې و خیر دا وته د کلیئر شي
یا ټیبل سره جوړیږي او پلس دې کې شو درې سیل لګي واسنه نو او چې انټر کې انټر کې دا دې کې تاسو انټر ټیک ته سره به کوم دی راوځي و چې کله ته ټیب وای سره به لګي نور کې ټی سی په ټیب نش ټیبل لګي نه پاسانه کې کوچ کلچر د ټیبل کار نه کوونه به کوم څه نه ټیکوي یا ټو بیت نه ما مقصد دا راځي او دلته کې به یو بل اپشن دی چې دې زو ما دا بلټ ان هیډینګ سټایل ورکو ټیک ته هیډینګ سټایل لري او एक کار کی سو مثال د پاکستان دی لګي ته چې کوم ډبل انټر کی هغه پاکستاني نور شن چین کوم ازغر ډبل انټر دا زموږ سره چې کوم نه شو وس فوټو باندې دا ازغر چې کوم نه زموږ سره وره هیډر شو دا مخکې راځي او اوټ لاین دا زموږ سره شو هیډینګ شوی ټیک زموږ سره چې اوس موږ ډبل انټر کوو بس کی هیډینګ کیږي وته نن اوس اگر تاسو کوم دی نارملی سایز کوم کم کاته دا په دې هیډینګ څخه نو شو ته ولې ابدار چې ډبل انټر تی ور دا زموږ سره کوم دی هیډینګ لري اسې دا صرف نوٹ کړئ بیا دې کوم کې راشي چینج شو یاره پاکستان نه او فاطر پر نور آفس کی ودا کار کې ٹھیک ہے دا کله دې هیډینګ دا آپشن دا ډبل انټر کې هیډینګ د ځوانه وړي کله کار نه کوم دا بدل دي کیږي بل به وګورئ څه نشته لیټ سټایل او نور ځانې ها صرف پکې دا نوٹ اټو فارمیټ صحیح ده پر اټو فارمیټ کو پدې لک پر نه مو بشین اټو فارمیټ از یو ټایم اوس موږ د رسانه ټول نه خېدر شوی دی ٹھیک ده اوس صرف تاسو سټریټ کوډینګ نه خبره کوم تاسو دلته کې سټریټ کوډینګ استعمال کوئ ٹھیک ده لګي کې څه استعمال کوم سټریټ کوډینګ استعمال تاسو یې ارزو داسې کوم یار دا واپس هغه فارمیټینګ ول کول غواړي دا چې کله سره ستاره شي فارمیټ اټو فارمیټ وای دا کوم فارمیټ راوړي هغه ځکه ته راټی دلته کې آپشن وای سره به هغه ځکه ته را لګا چې آپشن دی वो सिगम दे तो ओके कैसे आप तुम सराबल फुटिंग चेंज होते कम ऑप्शन चाहिए होते थे कि खड़े होंगे ना खबर माने उधर से ये तो गोरे पदी की चेंजेस सिगम दे लिखी नॉर्मली पदी की चेंजेस की अदर का चाहिए ऑप्शन ना खिल रही है ठीक है कहता हुआ दे के लिखाई उड़ा से लिखाई उड़ा स्टार और पद एक लिखाई उड़ा يعني راشد یا مونږ وایو چې درې سټارز ته ولیکل ټیک ده او انټر رالی خو اوس کار کوي د دې د آپشن د بارډر نه نښه در کوسې ده یا ټو کریکټ آپشن بارډر سره شل بارډر ته نښه لګاند ایز فارمیټ کې دې کې وته نښه وتلر شو دا اوس کار کوي نه بګای ټیک ده کله درې سټارز وای تاسو انټر کوو نه کوي سیده چې کوم دې درې لاین زو هم کار نه کوي वस्तु यार चिंता कम डॉक्यूमेंट जी दे पर होल डॉक्यूमेंट में जो वापस आगा फॉर्मेटिंग इसलिए को मन कम चीज़ या मिसाल के तौर पर माँ देश स्टार वकड़ी में आगा पर बाढ़ रखी जाए लेकिन आगासी जल्दी किसान गलत शेव तो यार जिदा जो वापस भी प्ले को मनोरा बचित था ऑटो फॉर्मेट को वश हाँ ऑटो फॉर्मेट ऑप्शन सिर्फ याद से बता पूछे एज यू टाइप किसी न खरीद रही भी दिखाना और दिल्ली के चिकर तो ऑटो फॉर्मेट हुए और सिर्फ ओ टी की और दिल्ली की ब्याज सर ओ की मेरा निश्चित बस some sitting here will be play reset then will look out clear formatting का संसार क्या करते हैं हाँ का संसार क्या ठीक है अगर clear क्या होता है clear क्या होता है वापस सही ना वो चलता है इसी नखरे में मेरी चीज़ मुझे तरह भी play करो دا بیا بل فایل کې لکه دا ډیفالت شي دا آی کې کېږي د دې طریقې کار دی کنه ګوره ما ته ګوره وسې کوم نارملی چې مونږ ونه لیکو کنه دا لیکو بیا لاندې لیکو وسې پلی کی دې دا نه خښوي ټیک ده او کو دا نه پلی کړه یار تو چې کوم خټه شي لیکو دا نه پلی کړه په اخر کې کوم یار وای کوم ما کو په نرمه ولا لکه دا مونږ چې کله مونږ وسې صحیح پلی کوله هیډینګ پلی کو یار چې کار نه کو هیډینګ دا علي لیکو چې شو کار نه کو तुम सर हेडिंग ته نه وړي کنه تراشي یار اټو فارم سلیکټ کړه ټول بس سلیکټ کړه کنټرول ای مو ولا ایگزیکٹ چینج
ټریک دی نه نه میکرو رن شو میکرو زیات شي شاکي نو لیکل مو سلیکټ دا کم چي دي زم یار په هول ډاکومنټ باندې څه کا ټو فارمیټ دی آپشن او اوپن مثال دي کوم دغه بیا غوته شي څه دا څه دی نو فینیش دی او کسٹمائز او پدې کې کوم دي دا ټول اپس مون کسٹمائز کو خپل مرده کو ٹھیک ہے ودا په سبا له وای کسٹمائز او په دې سره ځان سره ریوایز کړي نه نه دا ټول خو په ځان ته اړو مخې کوم ٹھیک ہے دا دیس از د ایکسپرسیو لیول لکه ورسره چې ته په کار راځي نو په کار راځي چې لکه شارټ کټ کې دا نو کې چې چېرته بیا فاست کار کوي نه په دونه چې په ویډیو کې سره لګن نو مقصد دا و چې بیا چې تا ګورن بس ځان باندې تاسو پټي یو ټایم بس لګل چې لګا په فلانه صحیح ده نه ته ګران دی بس صرف لګ پریکټس وایي دا اشاره ده نو وټه بس